البته چې کله هم د دوو مسلمانانو په خپل منځ کې او یا د دوو قومو په منځ کې یو څه ناچاکي یا جګړه و خفګان پیدا سي نو هغه نور مسلمانان به د دې په منځ کې صلح کوي بلکې تماشا به نه کوي چې د هغو مسلمانانو تماشا کوي د هغو د مرګو د قتلو او د هغه د خوابدۍ تماشا دی کوي او د خوشحالي پکوي خو په خوشحالي نه بلکې د دوو مسلمانانو په مابین کې به صلح کوي ځکه چې په قرآن کریم او احادیث طیبه کې د دوو مسلمانانو په مابین کې د صلح کولو ډېر فضیلتونه او ثوابونه ذکر شوي دي لکه د قرآن پاک په سورة الحجرات آیات نمبر 10 کې الله جل جلاله فرمایي انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم وای چې بشک مسلمانان ټول یو بل سره دیني ورونه دي نو لہذا کچیر د دې په منځ کې یو څه تنازع یو څه جګړه پیدا سي نو تاسو د دې په منځ کې ژر تر ژره روغه او صلح وکړئ تماشا به نه کوي او قتل ته به نه پرېږدي و داسې حالات ته به نه پرېږدي چې د هغو آخر وینه توی سي واتقوا الله لعلکم ترحمون او د الله جل جلاله څخه وبېرېږئ د دې دپاره چې پر تاسو باندې رحم وکول سي د الله د طرف او دغه رنګه الله جل جلاله په بل ځای کې فرمایي فاتقوا الله واصلحوا ذات بینکم چې ایز ما بندگانو تاسو د الله جل جلاله څخه یعنی د ما څخه وبېرېږئ او په خپل منځ کې په صلح کې سره اوسېږئ د دوو کسانو په مابین کې صلح سره کوئ د دوو کسانو په مابین کې ګرځئ تماشا یې مه کوئ یعنی خپل منځني چې کوم اختلافات و جګړې او بغض و عناد دی دا ختم کړئ او تعلقات سره سم کړئ یو د بله البته خو د مسلمانانو په منځ کې صلح کوونکي ته الله رب العزت ډېر اجرونه او ثوابونه ورکوي لکه دغه رنګه بیا الله جل جلاله د سورة النساء په 114 آیات کې فرمایي لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس چې د دې خلکو په اکثره پټو مشورو کې څه خیر نشته چې دا خلک پټې پټې مشورې سره کوي په دې کې خیر نشته مګر کچا حکم وکړي په صدقې ورکولو سره یا په یو نیک کار کولو سره یا په یو نیک عمل کولو سره او یا د خلکو په منځ کې د صلح کولو سره نو بیا په پټه مشوره کولو کې خیر ستاسو د پاره بیا پټه مشوره کوي ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه اجرا عظيما او څوک چې تا مذکوره کارونه خاص د الله جل جلاله د رضا د پاره وکي نور هیڅ مقصد هم نه پکې مطلب چې نه نوم و نشان مقصد دی او نه ریاکاری مقصد دی او نه پیسې مقصد دی لکه نن سبا چې پر اکثر پیسلو باندې بعضې داسې سالسان شته چې پیسې اخلي لہذا چې پیسې مقصد نه ریاکاری مقصد نه نوم و نشان مقصد نه او نه خپل عزت بڑاوېدل مقصد دی چې په دې باندې بس ما عزت بڑاو سي چې زه د دې دوه کسانو په مابین کې صلح وکم یا دا پلانکی شی صدقه کم نو الله جل جلاله فرمایي چې نو موږ بداسې سوچه او اخلاص من انسان ته ډېر ژر غټ غټ اجرونه به ورکو په دنیا او په آخرت کې به د ضلالت وساتم چې خاص د الله د رضا د پاره د دوه کسانو په مابین کې روغه کې بل یو مقصد هم نه